سمرا خیستا زوانی خو لاړې مسافر و خړې سمرا خیستا زوانی خو لاړې مسافر و خړې د غریبی د لاس ډېر اندیښنو و خړې بس زب وچه ډوډۍ خورم خو چې ته یې دلته بس زب وچه ډوډۍ خورم خو چې ته یې دلته راځه جانانه پردي خار کې مزدورو و خړې حسې دې زه پکې بدنام کړمه ټوټې ټوټې شي حسې دې زه پکې بدنام کړمه ټوټې ټوټې شي پېزوانه شونډې د جانان څه په نخرو وخړې یو غم لا ختم نه وي بلته وسلګو نیولی یو غم لا ختم نه وي بلته وسلګو نیولی پښتون اولسه ته خو ډېرو جنازو وخړې عمر درویشا دا سیرنګ د ورس په ورس توریږي عمر درویشا دا سیرنګ د ورس په ورس توریږي زما په خیال لکه د هجر شوګیرو وخړې هسې د زپه کې بدنام کړمه ټوټې ټوټې شي پېزوانه شونډې د جانان څه په نخرو وخړې بس زه به وچه ډوډۍ خورمه خو چې ته یې دلته راځه جانانه پردي خار کې مزدورو وخړې عمر درویشا داسې رنګ د ورس په ورس توریږي زما په خیال لکه د هجر شوګیرو وخړې